السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ساختماني المواد دريم شابتر نحكي من دغه لكتشر جوړو. لرګي چې دي هغه د ونو څخه لاسته راځي، او دا دوه قسمه لرګي دي، هغه څخه لاسته راځي. یو دي هغه ته مونږه هارډ اوډ ورته ویلی شو، دویم ته چې دی هغه مونږه ساک اوډ ویلی شو. یعنی دوه اقسام دي هغه لري. او هارډ هغه چې دي، سافټ وډ چې دي، هغه د هغو لرګیو نه چې هغه غوټې لري د هغو څخه لاسته راځي. او دا سخت لرګي چې دي، هغه د هغو هغه نه ونو څخه لاسته راځي چې هغه لري لوی لوی پاڼې لري. په شکل کې که چېرته مونږ وګورو، د یو لرګي موږ ته هغه ښکاري، یو لویه تنه یې موږ ته ښکاري. اوس په دغه لویه تنه کې چې دی، ټولې مختلفې برخې دي. دا د لرګي زړه یا هټ آف د وډ دی، دا یې پچ دی. دې نه علاوه چې دی ګروینګ رینګ دی، دا چې دی هر کال چې دی هغه یو یو رینګ چې دی د هغه زیاتېږي، او دغه رینګ چې دی دغه هغه ته راځي برق ته، برق دغه پوټکی ورڅخه جوړېږي. یعنی دغه هر کال چې دی دغه یو یو طبقه چې دی، دا د دې رینګونه موږ ته کالونه هم راښيي. او بل چې دی دا ریډیل سرفیس ده، هغه دایروي مغې ده، سطح ده. بله چې دی هغه سیپ آف د وډ دی، دغه برخې ته چې دی مونږ سیپ ورته ویلی شو، برخې ته دغه برخې ته چې دی هارټ آف د وډ ویلی شو. آخري منځ کې چې دی دی هسته یا پچ ده دغه لپاره. اوټر برق، انر برق، داخل د پوټکي، خارج د پوټکي. او بل چې دی دغه لپاره چې دی ټانجنشنل سرفیس، دا بل څه دی مماسي یا غي سطح. یعنی که چېرته عرضي ډول باندې دلته خو مماسي ده، اوس که چېرته داسې یې مونږ کته کړو، دغه کوم لیکې لیکې چې مونږ ته ښکاري، عرضي کته یې دي هغه چې مونږ ته ښکاري، دې ته مونږ ټانجنشنل سرفیس مونږ ورته ویلی شو. د لرګي که چېرته مونږ په مایکروسکوپ باندې چې دی ډېرې زوم کړو، دا مختلفې حصې په هغه کې مونږ ته ښکاري. حجرات مونږ ته غټ غټ ښکاري، منساج ښکاري، هغه ځای چې هغه شریر کې جوړېږي، او بیا چې دی د اوبه انتقالوي، د هغه رګونه مختلف سټرکچر چې دی د هغه دغه دا ده. اوس د سافټ وډ او هارډ وډ چې دی، دغه ونې دي، دغه اقسام دي د هغو لپاره. دا د سافټ د نرمو ونو دپاره، او دا د سختو ونو دپاره ده. سخت ونو کې سده هغه د والنټ هم په هغه کې راځي، بلیک والنټ، تور چارمغز ورته ویل کېږي، دا هم په هغه کې راځي. اوس په دې کې که چېرته وګورې، دا د امریکا په بیس دي، دا هر یو څه کړه ډکشنري کې مونږ چک کوو، مونږ کولی شو چې ډېرې ونې په دغه کې سده مونږ پیدا کړو. هغه ونې چې ده دلته په افغانستان کې کېږي. کنسلټیشن آف سسټینیبلټي ان د وډ کنسټرکشن، پایداري په لرګي په ساختمان کې څه شی پایداري ده؟ اول څه دی، لرګي څه دي، هغه رینیوبل، یعنی دا څه دی، په مختلفو ځایو کې څه دی مونږ استعمالوئ. سو که یو ځای کې زاړه سي، مونږ که چېرته هغه ډېر و هغه نه کار نه وي وتلی، مونږ بل څه دی د دغو لرګیو په واسطه باندې فورسټري پریکټیسز دا هم منځته راځي. یعنی ځنګلونه مونږ په دې باندې ګدو، ونې کټ کوو نه وي ګدو، مل پریکټیسز په دې باندې راځي. ځکه چې مونږ کله غټې ونې کټ کوو، بیا هغه ته غټو غټو کارخانو ته یا میلونو ته یو ګاته چې دی په وړو وړو چې دی تختو باندې ښکوو. ټرانسپورټیشن په دغه کې استعمالېږي، انرژي چې دی زیاته اندازه باندې استعمالېږي. اوس پرز مثال که چېرته مونږ داسې په هغه باندې رف شکل باندې چې دی د زرو نه تر درې زره بټیو چې دی هغه د یو لمبر د انتقال لپاره چې دی هغه انرژي استعمالېږي. څومره اندازه باندې، یعنی د 2.3 نه تر 2.3 میگا جول پر کی جی ان ایوریج ټو فوټ لانګ، دوه نه څلور پورې، یا د 2.4 متره لانګ، اته د 8 ملي متره پورې څه دی هغه عرض بي. هز ان ایمبیډد انرژي اباو ویل از او بات یو سروې میگا جول. دس انکلود د انرژي ایکسپند اف فیلډ اف ها. مطلب دا دی چې کله مونږ د هغه ونه کټ کوو، ټرانسپورټ کوو، یو بل څه اداره کوو، او آخري وخت پورې څه دی مونږ د ونه څه دی هغه ته بټوي ته رسوو، یا آخري حد پورې رسوو، دې باندې څه دی
څومره اندازه باندې انرژي مصرفي هغه د 1000 باټري یا 40 میگا جول په اندازه باندې ده. بل کنستراکشن پروسس دی دا رقم څه ده په دې کې د پاره د جوړښت یا د هغه کې جوړونه چې د کنستراکشن پروسس دی هغه څه شکل باندې ده. بل څه د انډور ایئر کوالټي څه په دې پواسطه باندې کنټرول کولای شو ځکه تختی ته څه موږ دیوالونو ته تختی ورته ورکو. بلډینګ لایف سایکل ده بلډینګ لایف سایکل نو مطلب دا ده چې کچر د خو لرګوی نو موږ جوړ کړی وي نو سایکل به زیات او کچر ته بد موږ جوړ کړی هغه به کم. لمبر شي دی کله چې ونه موږ پرې کوو هغه کوم هغه څه ډاټ ورته خلاص څه راځي بټ غټی تندې هغه ته موږ لمبر ویلی شو. دغه دی مشین په واسطه باندې کټ کیږي او په خاص اندازو باندې دی ته موږ لمبر ویس. لمبر بیا چې دی هغه پرتلي ته راوړي د تختو باندې چې اتراشو باندې د مختلفو اندازو باندې سره هغه کوي کټ کوي. بل څه د کټ کولو طریقې څه د هغه ول چې د امواره طریقه ده په څلور ځلي شکل باندې څه دی یا په دې شکلونو باندې څه دی هغه موږ کټ کولای شو. دا یو نمونه ده څه په شکل کې درته ښکاري. دغه نو ورسته څه دی سیزنینګ. د سیزنینګ کله چې موږ کټینګ وسو بیا مراوړه کارخانه ته کارخانه نو ورسته څه دی غم څه دی د یاري نه و باسل بیا یو د پاره سیزنینګ کوو. سیزنینګ اوس دغه کس ولر د دې څه کان ماستر کنټینټ ګوري څومره اندازه باندې په دې کې ماستر جوړ ده. سیزنینګ په دوه طریقو باندې کولای شو. نېچرل طریقو باندې کولای شو او په د بټو په واسطه باندې کولای شو. بټو کې داشونه دي داشونه چې د موږ څه دی وچو او نیچر چې دا داسې موږ آزاد هوا ته ګډو یو څو وخت لپاره چې دا بیا د ټیم نسی د پواسته باندې چې موږ سیزنینګ کولای شو. د شرینکیج او د ماستر کنټینټ کې چیرته موږ دا کار وګورو دا ګراف یو وګورو یعنی څومره اندازې چې د غذای کې ماستر زیات ته شرینکیج به کم وي اوس ماستر راکمیږي نو دا کې به شرینکیج زیاتې یا ته بنځه نشپګو په دې سره دا اوس دا کې شرینکیج دی ته وایي دا کله لرګي وچیږي د دې په دغه ارزي مکتباندی او ټولي مکتباندی دواړو کې څه دی هغه نظر وچې دانې ته او د ماحول هغه ته څه وایي موسم ته څه دی هغه ته دا تاثیر لري. په کوم رقم موسم کې څه دی دا هغه څه دی دا لرګي څه دی هغه وچیږي سخت موسم دی بیکار موسم دی دغه ټول باندې دی باندې تاثیر لري. اوس یو د مکه چیرته وچوي او په قرارې وچوي دا په باندې تاثیر لري. په دلرګي کې چې دی په ارزي ډول په ټولي ډول باندې کې چاکونه پیدا کیږي دغه د ورته کور د ډول باندې اوس په ټولي شکل باندې چې دی یو نقطه په لسی دی دغه تاثیر لري. په دې نقطه په دې شکل په شکل کې دی موږ کتلی شو. بل د سرفیسینګ ده پر سرفیسینګ د دې لپاره چې کله لمبرم چې دی هغه راوړه که سرفیسینګ موږ کوو. سرفیسینګ څو طریقو باندې څلور سایډونه جوړو یا دوه سایډ موږ جوړو او یا د لاندې شکل کې چې دی موږ هغه ته سرفیس ورکو یا په وچ شکل یا وري وچ کو بیا هغه ته موږ سرفیس ورکو. د دې نو مطلب S4S څلور سایډ S2S دوه سایډ چې دی موږ دغه لپاره چې سرفیسینګ کوو دی اړینه موږ ته راو یا په وچ یا وري وچ کو به چې دا غدي ماري نه تیر کو مغه ور کو ساتي چې دا غا باغ کو منظم کو یا څه ده اوس نه حالت کې دا غا موږ سره کو. بل د لمبر ډیفیکټس لمبر ته کوم چاتراش موږ هغه دا کوم ډډو نه دی ونه چې دا غا د دې چې موږ راغلو دغه کې ډیفیکټس راځي. فرض دا ډیفیکټس دی په مختلفو عواملو پورې اړه لري. کله چې هغه انسر څه په دې داخل کې دی هغه څه خراب شي یا چې د خارجي قوا د باندې څه دی په دې باندې وارد شي او یا چې یو څه ورننه وزي په دې داخل ته دا څو هغه دي عوامل دي د لپاره مختلف عوامل دي. بیا په دې کې د سنټونه پیدا کړی دا نټس د کې دی چې په دغه دیم شکل باندې یا په دې شکل باندې یا د څه څه دی کله چې وچیږي په دې کې څه دی د شرنکج پیدا شي دا هغه دي بل هغه د ډیفالت د څه دی کله چې موږ سر په سن کوو دغه هغه څه دی تنه څه دی یو د بل سره څه دی هغه نه یمنه زمینی وي او بیا اخر کې دغه باندې موږ مارکونه وایو دا کوم مارک دی دا څه دی ویننګ ایج دی هغه تنه چې صحیح نه وي هغه دی کله چې دا هغه نه سر په سن نه تیریږي دا څه دی هغه پټه کې په ځای باندې ور پاتې کیږي. دا مختلف د کامل لمبر ډیفیکټس دي د دې لپاره پچ راکټس دي لوز نټس دي وارم هول دي وان دي ټول څه دې تاسو به سره وګورئ.
اوس پور ټایپ اف سیزننګ ډیسټورشن ان دا ډایمنشن لمبر لمبر موږ څلور قسمو باندې کوو یو خدای د څه ډیزاین لپاره کوو بل څه په خپل موشي یو کروک شکل باندې کوپ او ټویسټ او بو شکل باندې د دوه څلور شکلو باندې د سیزننګ کولای شي اوس کچیرته یو جسم څه د کروک یا د بو شکل باندې دی دا بیرته موږ وغواړو چې منظم شکل ته یې راوړو د هغه باندې چې موږ یو وزن ګدو لکه په دې شکل کې ځنه لاندې دغه ځای کې چې دی د ښکاري د دیوال سره چې دی دغه ځای کې یو هغه د تخته یې کړې ده د پاسه چې دی بیا وزن وراچولی دی او څه وخت لپاره یې پرېږدي چې دغه ډیفیکټ چې دی ختم شي لمبر ګریډنګ څه دی څه شی دی Structural grading and appearance grading. Structural grading can be checked by machine or visual machine. Machine grading use device to check the stress rated. Appearance grading USA has their own standard book or their references. The هغه چې دی لمبر ګریډنګ چې دی په دوو دی یو د مشین په واسطه باندې کوو چې هغه باندې سټرس دی هغه چې دی مشین هغه معلوموي دی لرګي معلوموي بل چې دی ویژوال چې دی اپیرنس موږ دی هغه معلوموو دا نظر کوم ځای کې استعمالوو هغه ځای استعمال ته ګریډ چې دی پیغام نمبر باندې چې هغه ورکول کیږي د تیار دی د پاره کتاب دی او ریفرنس دی هغه د پاره ورته ورکړي برانډا کې چې دی دغه سایزونه هر شی د تخلیص دا سټډ دی سټرکچرل لایټ دی اوس دغه پټه تمبه ده واړه واړه لرګي دي واړه واړه پریمونه دی په څخه څه دی جوړیږي څومره اندازه باندې جوړیږي او د چیز لپاره پخیږي بوکاریږي د کار ساحې ماته د تخوري دي ډیکن ګریډ لپاره څه دی هغه ګریډ دی یوز اټ شه دی او دغه اندازې اټ شه دی دا ټول دغه لپاره اوس لمبر ډایمنشن نومینل اکچوال ډایمنشن دا نومینل ډایمنشن دی د اکچوال ډایمنشن حقیقي اندازې ده دا اوس او څه ورکړ سي څه ده اندازې څه ده دا typical grade stream for the common board us har yo board ban iste dega kala ti da mung chek usu master har se mukammal usu da league supply kai pe ga ban des yo stamp ho stamp kis te 12 number che da male identification number or name 12 sam number grade che da name number or abbreviation the standard for the light framing great name number or abbreviation standard for the light framing that didin parda certification mark symbol of regional trade associated with the inspected and graded the lumber western wood product association certification mark akum yo mark usidin parda chel symbol of regional trade association that inspected and graded the lumber western wood product association the company mark pelagi chada western wood product wala se da ga wah kar da us s try surface drive se da surface se kala shwa da da ga mali rupa halat ke shwa da se kala us shwa da be surface ne ka shwa da aur d fire se da species mark a symbol or letter identify the tree species da us de one ya ga na wah khin kom jinsat pore kom nay pore se da ga al Douglas fire ya lumber was cut by Douglas fire bals de dekhis de extra 12 da homoshu austral great number and abbreviation standard for the light framing great number standard us razu wood product laminated layer binding wood panel or composite of various types These products were originally designed to overcome the various shortcomings of the solid wood structural member. Us wood products ta che de par istemal yi. Ko de mukhtalif shayan de par po korun ki istemal awala isu de ma pa de par sada de korun jo jodak de par istemal awala isu mukhtalif jayan de sada mugadi de mughallar ko isa khasle mugakar khasle isu. Glue laminated wood che de glue laminated wood na matlab ta de کچیر ته موږ وګورو چې دا نرګای لکه په دې شکلو نو څه درته کوي یو خاص ډیکوریشن باندې چې دی ډیزاین باندې موږ هغه وکړو یا پرځې پاتې هغه پرځې چې ځای کول مخه ونیسو موږ په هغه کې څه سره کوو او خاص نور ځایونه چې دا په استعمالو دا جوینټونه دي او جوینټ ان لیمینیشن سکارپ جوینټ او فینګر جوینټ دا درې قسم جوینټونه چې دا په ورته کې دا کوم دي
او دا کېدای شي چې د مخ په واسطه باندې یا د ګلوب په واسطه باندې یو د بل سره دا کلک شي. رازو هایبرید ګلولیوم بیمز کمپوزیت اف د سالید وډ ان لیمینیټډ وډ سالید وډ ټاپ اپ باټم. اوس یو بل قسم چې د هایبرید ګلولیوم بیم بیمونه دي. اوس د دې سره بیخ چې دی یو سایډ او بل سایډ چې دی هغه د لیمینیټډ تل لیر چې دی هغه دپاره ورکول شي، د نورو لرګیو چې دی لیر ورکول شوي دي، د هغه سره چې دی یا سرک شوي دي یا چې دی په کومه بله طریقه باندې چې دی د هغو د داخلي سطحې ورباندې ښودلې ده. فایبر رینفورس پلاستیک الیمینیټډ وډ وید د رینفورس د فایبر یوز آرمډ اسټرانګ فایر ریزیسټنټ ګلاس کاربن اور های پرفارمنس پولیتین. اوس پلاستیک سره کوم هغه دي دا فایبر رینفورس پلاستیک دې کې چې دی لرګي پلاستیک نور څه دی پولیتین دا شیان چې دی جوړ کړی وي او خاص دې تختې دې څخه جوړې کړې وي. دا تختې چې دی بیا د مختلفو هغه دي کارونو څخه چې دی مختلفو کارونو لپاره څنګه استعمالېږي. سټرکچرل کمپوزیت لمبر انجینیر لمبر made from the wood veneer or wood lumber strander and glue LSLR OSLR made from the shredded wood strander coated with the adhesive press into the rectangular across the section. usurta ugora LSL chede is LSL pade structural composite lumber murakkab composite da de sakhtmani ba lumber se de aga chede da mukhtalif pade ke razi. اول LSL laminated strand lumber longer strand دا دلته ورته وګوره LSL ترڅو دې د LSL یو مثال ده. OSL oriented strand lumber least strong and least expensive. OSL چې کوم یو ده OSL دغه د OSL چې دا غوښته راغله دا چې د سیاو هغه د لږای د سیاغه چې د ډیر کم مساحه ده دا نو په سیدا د OSL چې یو هغه ده مثال یعنی هغه د کم اندازه باندې چې په باندې خرچ راځي ارزان ده OSL. level laminated veneer lumber is made from the thin wood veneer sheet ka ta level se da two largo itne sare yav jakri jagan yav bal lar de kare wade wade takhti de ka sakha jod kari yav bal takhti jod kari de de par strength ma rasi iqtisadi mukhtalif largo shukla afat se de numuna se de da gaza ke glue laminated timber da glue da ude za ke kachir tam go go da ve لرګي دا سی یو هغه مختکار دی دا ګلو کړه د یو بل سره اوس که چیرته د دیو ګورو دا ټول برخه سي د یو د بل سره خپل لیمینیټډ ونیر لمبر وړي وړي تختی سره کړي دی اسری کړي دی کمپرس کړي دی په طریقه باندې اوس پرلر سترنګ د پرلر شکل باندې یا په دې شکل باندې یا په دې شکل باندې دغه تختی یو د بل سره سیده یاغه یو ځای کړی اوس دې سټنټم زیاته دی ځکه چې سپې په دغه وخت کې دغه لپاره ډیټیل ور کړی چې ولې دا یو سیستم ور کړی دی اصل څه ده پر له سټنټ لمبر هغه پس موږ ورته ویل پلاستیک لمبر لایک ا پروډکټ وذ د پلاستیک کنټینر 50% اور مور ار ریفر ټو از ا پلاستیک لمبر ار ټرم ریسایکل پلاستیک لمبر افیل می اوسو بی اپلایډ پلاستیک لمبر چې شته لمبر لایف اف پروډکټ وذ ا پلاستیک کنټینټ 50% اور مور ار ریفرډ ٹو از ا پلاستیک لمبر ار ٹرم ریسایکل پلاستیک لمبر ار ایپل می بی اوسو اپلایډ دا دی او پلاستیکي هغه څه چې شته څه جوړوي لرګي می په کوم اندازه باندې کې او اکثر په دې کې څه دی هغه داغه په دې استعمال پلاستیک څه ده یا هغه پلاستیکونه چې هغه بیرته ریسایکل شي نو شنه څه هم جوړیږي د پیلې کې څه ده دا مکسر څه دی په دې استعمال
Wood panel products. The panel dimensions are usually by 4 to 8 feet, 12 by 12 millimeters. Structural wood panel types. Panel 5 into 3 general. Wood panel product. Our plywood the pedic. Plywood. Two layers of a good CVD. But see the OCB oriented strung board or whopper board of the wood pedic. The shackle bunny. The chest is made by long sheared strand of wood compressed and glued into the 3-5 layer OCB is generally stronger than stiffer other. The idea of the Jodavici, Kavi, Kavi, Arzanadi, the other parasite, Zip Zain, Slavonasida, Razaik, Sidir Mohini, Razaik, Mugalde, Bodumsaka, Karaham. But practical. Practical board is manufactured in different density range and made of smaller wood partial than OCB. OCB is the that was the common as a banis day, the largue de avana tanulsaka jorevi, the largue de zaratu saka jorevi. Wiper boards are compressed and bonded into the panel used in building mainly as a base material for the wood veneer and plastic laminate. It is also used to commonly as an underlayment panel to create an efficiently smooth substrate for the application of resilient flooring. That was Mugadaka Tahtidi. That Tahtid today, the partial board. Partial board today, Mugasada the Kurunaki today, land of Pashunaki that is tomorrow. دا هم لکه زده ده او سی بیر پشکل بانسته ده ده زرات و سخه ده لمبر ده زرات و سخه سی ده اغا جوڑه سویز اغا سی اوزی دیگه برا را تولوی ده غدا کسی ده ده برکم تخته و سخه جوڑه پلای وورد ده کمپوزیت ده واپر بورد ده پارشل بورد ده آخری کسی ده ده پارشل بورد نیمه مثالی ارتوار کرد ونیر گریر سی ده اغا This is the day the party grade in our credit. It was the great the parents that they have for Mashafasati. Fiber board is a very fine grain board made from wood fiber and synthetic resin binder intended for the interior use only. This is the dimension most stable, stiffer. Fiber board is the chin. Was fiber board that deer stiffer. The Hildi Tamir is the Maligi, Clackam de Makawim. دا هم څه دی هغه څه دی لرګو دی فایبر څخه او فایبر نه څه دی هغه جوړیږي او د دې علاوه څه دی د دې هغه څه دی تاکو تاکات څه دی هغه غټ پینشن کرسټ ان د موست کامنلی یوز فارم اف فایبر بورډ از میډیم ډینسټی فایبر بورډ اٹ از یوز ټو د پروډکشن اف کیبینټس فرنیچر MDF today are just the paramga, who then maru de para, the furniture de para, molding de para, calabuna de parasida, a balsida panel of the parasida mungadara estimalum. A balsida medium denispi overlay at covered by the weather resistant overlay was MDF, the Domashan de para. They obey the rentachti de passa cachet among the seal tachta of the work could saka. ای باران د موسمی تغیرات اوربانیس موسم اوربانی تاثیر ونی کی وتا ام دی او او ست ویل ویل سو اذر پینل پروڈکٹ ہارڈ بورڈ از ا تھن ڈنس پینل میڈ اف ہائیلی کمپریس فوڈ فائبر اٹ از اویلیبل ویئر اس تھکنس ہارڈ بورڈ سے دے دا ہم سے دے دا تختی دی او دی wood fiber sakhasidai de wood zarat sakhasidai de wood sakhachor sawidan aw mukhtalif techniques andazi da shandlari zini sidi yagadun hawa ko muqabil kis de dur bandi zini sidi hawa ko muqabil kis de muqawmat nal lari zini muqawmin de zini muqawmat nal lari aw zini sidi aga muga hardboard sidi aga pochatun kin ham istemal awala sidi ne ilawa the main purpose weather exposure hardboard is produced from configuration for residential siding and roofing as well as in general purposes big board panel are standard dimension so for has dimension the 2 cm yaw cm usyan bazuk razi bir clack
او په مختلفو ځایونو کې د داخن په استعمال راځي. انسولیټینګ فایبر بورډ شیټینګ is a low density panel usually یو پر دوه یا درې پر څلور انچه دی. دیار لسه نیمس ملیمیتر پورې دی. تک میډ اف وډ آر ویجیټیبل فایبر اینڈ بائنڈرز اینڈ کوٹڈ ود دا اسپایر فار واٹر ریزیسٹنس. اٹ ہیز سم تھرمل انسولیٹنگ ویلیو اینڈ یوز ان دا وڈ کنسٹرکشن چیپ اینڈ نن سٹرکچرل وال شیٹنگ. Other cellulose fiber panels are made from the finally processed recycled paper waste and other used for the wall sheeting coastal area noise paper. Was insulating fiber boards that the department is made. Da mukhtalif andaazi hai. Da mga sidai da gade para sidai. Sish de para istemal wala su. نمرا تکلری وڈ اپ میڈ اپ وڈ اور ویجیٹیبل فائبر دا د بوسو د وشان څخه موږ دا کولې شو جوړولې شو اینڈ بائنڈر اینڈ کوٹڈ ود د اسپارٹ واٹر ریزیسٹنس د دې لپاره چې د اسپارٹ یو کور ور کړې هم دا کور چې موږ په کنستراکشن کې څه د ډیر استعمالو ځکه چتونو کې څه کله چې موږ چتونو ته ورو دی پاسه څه دی دا طبقه چې د پاسه ورکړې هغه وبونه خراب دي ډېر وخت لپاره وبونه خراب دي. د نه علاوه څه ده د وال شیټینګ لپاره موږ استعمالولای شو د نوایز د کنټرول لپاره هم استعمالولای شو او بل څه ده د لاندې په چاتونو کې د پښونو کې څه ده د پښونو کې هم موږ دا استعمالولای شو. What chemical treatment us daga lergi khum istemal ho de ko de parasida bay hifazati mo ko hifazati so tariko ban ki us awal da de chega de para mawad de para ki de lergoi de para daga bay sida mo istemal bal andaga daga mawad daga liquid mawad ya solid mawad se de para istemal ge de para istemal ge sida de war makhay woni se aw de اغه څه شی مغه حشرات وي هغه مخېونی سي بعد د دې لپاره چې د لرګوي د لپاره چې په تعمیر کې موږ استعمالو باید د فایر ریزیسټنت ټریټمنټ هغه مورته ورکو فایر ریټارډنټ په ټریټمنټ چې د سیو بشکا د دې لپاره هغه سپرې ورته ورکو کی او کله چې تعمیر کې ود لګي د ډېر حته په وسه دی هغه ماډیان کوي کله زیات ورنه. Reservatory treatment to those exposed to moisture in moisture is outdoor structures such as marine docks, parking, fences, decks, and other uses in area of high termite insects risk. Kum kum jayin rakhi. Muga apo fensum ke se istimali ke bai daga se dae muga rang ko ya se dae nor mawad urbani mukhi. Ya se dae land de pata kawai ke se dae istimali. Ya des jayin ke se istimali ke se halta moisture ziyat hui ya انسیکس زیات وی حشرات زیات وی بلدی مټیریل چې دی مټیریل د دې لپاره شته کروسایټ اویل بټ د اورډر ټوکسټی اینڈ انپینټیبিলিটি دا یو رقم تیل دی د دې لپاره پینټو کلوروپینول دی اویل سولوشن د بیکن ناټ بی پینټډ دا بای رنگ نشي الکلین کوپر کوټ دی الکلین د مسوی هغه د کور دغه د پارڅ د برش په واسطه باندې توه کاپر برون ازول سوډیم بوریت دی ات لیست ټوکسیک ټو هونین دا څه دی بیا موزیر دی سانان په دغه په استعمال کې ځای احتیاط وسی اوس تلرګای دی لرګی د پاسه سده دغه وډ رسیده سیرو کوټ سده دغه مخاله ده همدغه دې د پاره مخاله سده کوو ځای نه شي چې د باندې هوا سره سده مو ډایرکټ په کې تماس کې هغه خراب نشي. خامیترز کین بی برش سپری ښه څو طریقو باندې موږ کولای شو دا پرزرویشن سده یا دغه حفاظت موږ په څو طریقو باندې کولای شو د برش په واسطه باندې سپری په واسطه باندې او پرشن امپریجنیشن لانګ لاستینګ ایج ویل کیپ وډ فاسنر میخونه دی اول دی لپاره مختلف قسم موږ میخونه لرو کامن نیل باکس نیل کیسن نیل فینیش نیل براډ نیل د هر وسه د بیل بیل وسی پاتره
هغه تکیه کې اوس د هر یو څه د اندازه بیا بدله ده، یو انچه، دوه انچه، درې انچه، د میخونو څه دی ورهانه دې شکل باندې څه دی، باید څه دی بانډ رامنځته کړي، په دې شکل باندې یا په دې شکل باندې، کوم شکل باندې باید بانډ رامنځته کړي. اوس دی وډ سکریو اینډ لیګ سکریو، اوور هیډ، راؤنډ هیډ، سلاټډ هیډ، فلیټ هیډ، اوس دا میخونه هم موږ په هغه کې استعمالولی شو په لرګیو کې. دا ورته وګوره هیکس هیډ واشر ده لاندې څه دی، هغه لري سکریو لري، دا بیا مختلفې اندازې لري، هغه ځای کې څه مختلفې اندازې د غو دپاره درکړل شوي دي، په کوم ځای کې څه کوم رقم لرګي دپاره کوم رقم څه دی سکریو ته باید دغه هغه استعمال کړي. بل بولټونه دي، نټ او بولټس ورته ویل کېږي، یا دغه خوی خولۍ والا څه دي سرونه څه دی دی رقم باندې، او بل څه دی په دې شکل باندې څه دی سکرینجو په شکل سکرینج په واسطه باندې څه دی هغه ټیټ کېږي. ایمبر کنکشن څه دی، موږ دې ته راځو، ډېر زیات کنکشن دی غلی پاره، سپلټ رینګ کنیکټر دغه دی، اټ پروواید ګریټر کیپیسټی بای سپریډینګ د لوډ ایکس، اوس دا د هغه کې څه دی دا کنجونو کې څه دی دا لګیږي، د دې لپاره څه دی کنکشن کې څه دی نور مقاومت رامنځته کړي. بل د ټوتیک پلیټس هغه لري، ما غاښونه لري، دغه غاښونه څه دی په کنجونو یو د بل سره څه دی دا دوه ګردي یو د بل سره یو ځای کوي، او هغه د پاسه څه دی نور هم څه دی هغه ماغه کوم نټو بولټ کوي، یا څه دی هغه سره کوم شیر کوي په هغه باندې نور په لرګو په واسطه باندې، نو هغه مین هغه څه دی د دې هغه په دغه هغه کې جوینټ کې څه دی هغه راوړل دي مقاومت زیاتول. بل د شیټ میټل اینډ میټل پلیټ فریمینګ ډیوایس، یو دی غټو دی پاره، دی غټو لرګو دی پاره، یو څه دی وړو کارونو دی پاره چې موږ دا غا استعمال کوو، دا سټ کې دی، دا دی وړو وړو کارونو دی پاره، غټ کچې ته موږ بازوګان یا چې دی کوم جنټل کې چې دی موږ استعمال کوو، دی غټو پاره چې دی دا رقم ته میټل دی استعمال کوو. اټ هیز سم مټیریال چې دی هغه پروډکشن اف پلایوډ اینڈ پینل پروډکشن اینڈ وډ انفراسټرکچر کمپوننٹ اینڈ کیبینټ مورٹ دی وایډ وی امپلایډ ان دی 50 کا، اټ هیز سم مټیریال چې دی It has widely employed in the factory production of plywood and panel. کله چې پلایوډونه دا پلایوډ تختې ته جوړیږي، دا یې په زیات اندازه باندې هر څه ماټیریال ته استعمال کیږي. مختلف قسم تختې دي چې خبرې جوړي. سایزونه د دوه څلور نه دوه نشپک سکوير متر یا او دا د ترسا اندازه دوه په څلور کې دوه په شپږو کې څه څه رقم څه دی هغه موږ چاسونه موږ دې په جوړ کړو. وډ آی جوست هغه ګاډه دې موږ څه دی هغه څه شکل باندې څه دی هغه موږ جوړولای شو، یعنی پکچر وډ آی وډ آی شیپ شی او شیپ ممبر کال آی جوست آر یوز فار فریمینګ ا بوت روپ اینڈ فلور، چاتونه څه موږ تړو یا لاندې څه دی په د چټو لاندې څه دی کوم پرسونه چې موږ تړو پیغو چې پیغو کې څه دی موږ آی جوست موږ استعمال آی جوست څه دی اندازې څه دی نظر دی هغه لوړ ته څه دی دا به مختلفې هغه لري مختلفې اندازې لري. فیکټری بیلټ، اوس فیکټری بیلټ هاوزنګ څه دی په فیکټری کې تیار جوړ یا بیا تر اوړي نټو بولټ کې پینل کمپوننٹ، پینل کمپوننٹ څه دی dimension lumber lumber and wood structure container could be many form of the pre fabrication today so ka panel component chewai kala mga lumber raud de ga mukhtalif ta ga chashan mga joda wala shi nazar de mga zarurat ta us advantages shi small and the smaller and the site work fast ka shi de panel component se mga ta joda mukhtalif kisam de benefit shi کار موږ ته اسانه کوي، زر موږ کار ته سره کولای شو، کوالټي چې دی موږ کنټرول کوي، او بل څه دی د موسمي تغیراتو په واسطه باندې چې په هلته په هغه لرګي موږ په څه طریقه چې موږ ضرورت یا هغه رقم چې ورته جوړوو هغه د هغه د موسم که خراب وي که وي چې دی هغه په موږ باندې هېڅ تاثیر نه کوي، تیار موږ ته جوړ وي. افیشنټ یوز اف مټیریال اینډ ریډیوس د ویسټ، بل څه دی
لرګي تیار موږ ډیزاین کړی وي، هر ځای کې چې کوم رقم لرګی په کار وي د هغه په مطابق موږ تیار راه کړی، برابر کړی، هماغه هلته موږ استعمالوو. پینل کمپونینټس کا لوډ بیرنګ پینل دی وال دی فلور دی روپس دی می بی پی پر پبلک یوټیلایزر ټو ټاپ باټم شیټ، هر رقم لرګی چې موږ په کار وي که اغه جوستې شتونه دي ترسونه دي، دا ټول دی په ډیزاین په مطابق باندې اول نه جوړول سو دي ته بیا راوړل سو دي، هغه موږ په ځای کې ځای په ځای کو دي. شي ته جوائن فایبر ټوګیدر بای ایدر سټیپ پلاستیک فوم اور کور ټو میک ا سټرکچر کار انسولیټډ پینل اور بای ڈائمینشن نمبر فریمینګ ټو میک دا سټریس سکن پینل اس اس پی. ها دا اوس کله حل تر اوري کله سې ټول کارونه اخلاص وو جوین کوي څنګه کو دي. شیټ ار جوین فرملی ټوګیدر بای ایدر ا سټیپ پلاستیک فوم اور کور ټو میک ا سټرکچر انسولیټډ پینل. البته تر نه سده هغه یو دی بل سره سده چی شي یو ځای جوین کړی وی دا راځي دا چې د پلاستیک د کلک پلاستیک په واسطه باندې لکه مخکې ست جوینټونه دی هغه چې دا ما وویل چې د پلاستیک باندې دی هغه جوینټونه موږ سره کولای شو دې ځای کې سده کچیر ته نور ته د بیر دی پاره نیسو دی هغه دی پاره سده هغه ځای نه پریخي زاین ورته پرې کې څه سره کوم څه دی دغه لپاره څه دی نور انت انسولیشن ورته وکړ یا نور لږی ور سره څه دی د دې سره یو ځای کو هغه هغه کارونه یاد دي چې څه هغه ریشي سټرکچر کال انسولیټ ها ډایمنشن نمبر اف فریمینګ ټو میک ا سټریس سکن پینل ان پینلایز کنستراکشن هول د هول سیکشن اف د وال ار فلور ار فری the whole section of the wall floor are free and sheeting and the 15 and then truck to the construction. But let me tell you that the trick is the hashin in the kawalis. Makama the hashin is the art of jewel ko be araudu na mazaiki na to board ko ya ito mazaiki is the mazaiki. Thank you so much.